گرانو ملګرو د معاشرې په اصلاح کې نن زموږ دا خصوصي راپورت د پښتو ډبینګ باره کې دی. ډبینګ یعنی د انډیا یا د انګلیش په فلمونو باندې په پښتو کې خپل آواز خېجول. عزت مند رونو د ټولو نه مخکې دا خبره واضحه کول غواړم چې ما هم د ډبینګ په دنیا کې 8 کاله تیر کړي دي. د 2004 نه تر 2013 پورې زما 8 د ډبینګ البم راغلی و، او صرف عوامو نه بلکې ځینې فنکارانو به هم زما البم خوښولې. ډایرکټر ظریف خان زمونږ د ډبینګ کولو مقصد صرف ستاسو په شونډو خنداګانې راوستل دي، خو د دې ډېر غټ غټ نقصانات هم دي. د ډبینګ چې څومره ګانې وي نو په هغې کې ویډیو د انډیا د فلمونو وي او آډیو د پښتو د ګانو وي. داسې ګانې که هر څومره مشهورې شي نو فایده یې انډیا ته ځي، ځکه چې عوام د پښتو ګانو تپوس نه کوي، عوام بیا د هغې ویډیو تپوس کوي چې دا د کم فلم نه راغستې شوې ویډیو ده. خلک بیا فلمونو پسې ګرځي، فایده یې ټوله انډیا ته ځي. او صرف گانا نه، که د انډیا په یو ویډیو کلپ باندې یا د انګلیش په یو ویډیو کلپ باندې ډبینګ وکړی شي نو عوام هغې ډایلاګ پسې نه ګرځي، عوام هغې فلم پسې ګرځي، که هغه د انګلیش فلم وي یا که د انډیا فلم وي. نو د دې هر څه ګټه او فایده هغه زموږ دشمن ته کیږي. ستا خواهش که کمی نشتا، خدا ظلمونه دې لږ کم کا، کاغذونه دې خراب دي، کاغذونه دې لږ سم. ما هم د پښتو ډبینګ په دنیا کې یو نوم پیدا کړی دی، خو چې کله زه د دې حقیقت نه خبر شوم نو ما ډبینګ مبینګ په لته باندې وویل او د حقیقت طرف ته راغلم. پښتون کان ته د انډیا او د انګلیش په فلمونو باندې د ډبینګ نه، بلکې پښتون کان ته د بیدارۍ ضرورت دی. د انډیا او د انګلیش په فلمونو کې د پښتو کلچر د چرته نه راغی. د پښتنو بچو په زړه کې زموږ د دشمنانو د انډیا د فلمونو مینه محبت نه، بلکې د خپل وطن د پاکستان مینه محبت پیدا کول پکار دی. ما په 2013 کې د ډبینګ د دې ګنده دنیا نه اجازت اخیستی دی، او زما چې نور څومره ملګري دي هغوی ته خواست دی چې تاسو هم د دې بیکاره دنیا نه راوځئ او حقیقت طرف ته راشئ. ما په 8 کاله کې دومره عزت نو موندلی څومره چې په دې 4 کاله کې مالا الله د معاشرې په اصلاح او د پښتو ژبې په دفاع باندې راکړو. لږ خلکو کې شعور راولئ، بیداری راولئ، کام پرستی راولئ، په ماشومانو کې د انډیا نه بلکې د پاکستان مینه راولئ. ختم عمر دا میں ارمان دے.